کوم چې دا غړي دی ولې دا خوشاله نه غړي دا خوشاله د چاز ویلې زوی د چا دی اوه ستا مزغه په زین دي وی خوشاله د چاز ویلې ام دا د سر زین دي یجنه ته سوکي اوس ته مزغه په زین دي زړه مې یو بل تک دنه پورته کوم سم خو لا خو زه ته یې سوک چې مال به ټک راکې نه دی پیژنم نه دی هیجنم زما خو ادو زما په انتظار به ناوی ناستی ته څوک یو ځای سره دلته ودرولم دا څه وته بوتي وی او دا څه واده او ته بوتي خو مری ته وی نه دی پیژنم نه دی هیجنم په لار کې ودرولم هلته به ناوی په انتظار ناستی ته خدای نیک بخت زما واده دی را وای خدایا دا سوشو او دا څه واده ولې وتښتې دو وی چې زما ناوی په انتظار ناستا ده زما وادو داسې ویلې دی اصل کې لوري د مزغو او د غوږونو رګونه یو ځای د غوږونو علاج یې کړی دی کیدای شي مزغو یې زور اخیستی تخه مه کوه لورې را به شي غم به نه کوو چې خدای په غم ولولي یو وای خدایا شکر ته چې راغلې باجی ماما وای هم تا خپل کومه کا وکړه به ما ناوې د انتظار کې را ده څه چې مبارک شاه شمال ته راوست به شکر دې چې شمال راغې لوري مبارک شاه خاون دې رالو خوشم نو کوم در سره خبرې ټولې دې پسې پری خو دا او تختې دې زم تاسو په لوي په لګاوې او زه زم چې کمال دې وین چې زوی دې راغې پته نشته چې په ما څه چې وشي هم هر څه به ټیک شي چې اوس راغلې نو هلا به دې پریدم چې علاج دم نو کوم علاج ته هیڅ ضرورت نشته تامینا او خلوص زما علاج دی میراج میراج څوک دی میراج هیڅ څوک نه دی مورې ویم پس چې په خې کا چې هغه سلا وخه څه کړه خونه ما شمال بچې په خیر راغلې شکر دې چې راغلې دا چرته وي بچې دا چرته وي څوک ته چې ما نه تاسو کې چې چرته تللی وي زستای کور ودانیم او که زستای ما شکایم بچه خبر خو نان نزده را نشی ده دو زخ تروغا شماله ما تو گورا زه شماله ما ده کشماله و کمشماله زدی نپی جنم ده مخی نمیان خوش کنی ده سر دلم آتوم بچه پسر چل پسر گزار ورکا سندو گزار ورکم زما خوانده دیس را دیتی کی گی کنا تختیدو د تنویل چې گزار ولا ورکا ولا گزار شمال څه شو بیا و تختیدو موري بیا و پرسیدو دا څنګه ځل مې دی آل وخت پرسیږي چې په زه به مې ملتاز یې شولیو نه به پرسیدو ام په پاس من کبوري مو په سی او ته پرسی مري ویم څه پته ولا دی دا کنه ام ټلیفون مې کړو وی چې بار ته تللی څه خبر داجی چې چاته غیب شو